تولي تربنا تاسو تبي لولوكي اختر دير مبارك شي دير مبارك شي شرطة تي هذا وبات خوشال اوسي هذا وبات خوشال اوسي شين الله سارة زرو سبسكرايب كي السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم بذكر الإله وتصفو الحياة بنور جي اخترت يرشوي دي خا لا اخترت يرشوي دي خوا جي لا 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 داري ماري دلنانا ما اخترت يرشوي دش اسملة ماما سملة دش لا ونين دش ودش اختر يرشوي بخير علي بخير علي رالي كنا السلام علیکم زم تاسو ور تاسو ملګری ظاهر شاه امید کوم چې تاسو ټول به هي او د جون په مزو کې به نو به خبره داسې ده چې د وړوکی اختر موز روانو د هیر سره ځان مو تیار کو چې مې موس کله او مزدار وړوکی اختر د منس کو او باقی تاسو سره شیر کو چې د کلی اختر څنګه چرته زما مو سره اوسه او لاګ انجوای کې او چینل له سره غره ها ما سبسکرایب کې نو راځه چې منځو کو جمعه ته ځو دا غنه پسې سو هم او تاسو ته یو چرته زما موسى روسي دا خير سرا ما شاء الله وڑو وڑو کچونی تیار شو او دا اختر منزل روان دی ها او کاکا صلى الله عليه وسلم
زمونږ ټول دعاګانې قبول کړي او صلی الله تعالی علی خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا السلام عليكم عيد مبارك انا عيد مبارك عيد مبارك جيتنا عيد مبارك انا السلام عليكم السلام عليكم اختار دي مبارك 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 عيد مبارك عيد مبارك بابو شاه السلام عليكم عيد مبارك عيد مبارك اختار دي مبارك شاه سنگي اخي جوڑی تو السلام عليكم چوٹو اختار دي مبارك شاه هاي ولي اختار مبارك سنگي اخي اختار مبارك اختار السلام عليكم جي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ټول خصایص یې میرا وسه خصایص یې سبسکرایب ایلا کا دا واسه کوي ایلا کا ګانډیلا دا ټاک ورکه ګانډیلا کا ګاونډیان دی لکه ټول پروموشن وکړ یار ها د وړوکی اختر مونږ د خیره سره وشو زما طرف نه تاسو ټولو ملګرو یارانو دوستانو ته کتونکو ته د وړوکی اختر ډیر ډیر مبارک شي او بھائی دغه د کلی هغه ماحول دی اوس په ځو ماشومانو ته به عیدی ورکو او نور به گپ شپ لګي نو مونږ سره اوسه ها بیا به له کلی غاړ ته چکر ورکو د کلی خلاګانې به تاسو سره شیر کړو کور ته راورسېدو تاسو د خپل فیملی ممبر سره ملاوم نو راځم سره السلام علیکم چوٹو اختر مبارک شه السلام علیکم چوٹو اختر مبارک شه بخیر ستادی مبارک شه لکه څنګه خی السلام علیکم عید مبارک عید مبارک الکا دغ زم یو چو ټایم ممبر دیکھا انس خان السلام علیکم عید مبارک عید مبارک شہزاد خان السلام علیکم عید مبارک عید مبارک عید مبارک کوم سمت خان السلام علیکم عید مبارک عید مبارک څنګه خی خیر دی جوړی طبیعت خر دی مزدبا کا دا زمونږ فیملی ممبران دي ماشاءالله سمدیا دا شہزاد خان دی دا محمد آصف دی محمد سدیس دی محمد چایان دی محمد سوک دی لکه سمیر دا سمیر دی او دا ایزانور ده دا خنسا ده او دا چې کوم دی سبا ګل ده ودرېږئ ښه رډي ودرېږئ بھائی اس خبر ادا سے چیزو کلی تھا دے ماشومان لا شاپنگ کو لگا کرم در کو گرو جی کلی کے صحیح حساب کتاب دے سب پوزیشن ہے چرتا زیما مونگ سارا ہو سائے
دا دو سوال ده هتو داونه سا طول له شان طول له شان جا یو بل سره خپکی کنه نه کلیارا دا تماچه سره نور استره دا قرواله یو سره دو بل نور حواله دوا نور حواله دا دل ورکا ته دا والے یو شان دی یار کدی کس دی رکا ادم خوخی دی ها رکا ظالم لکانو سمره دا صحیح دی صحیح دا پسو دا پہ 170 باندې چاله بنور کای چاله بنور کای انسلا ولې انستا ملګری نه دی ها چاله خدای کی بچیا خو اسا ملګری دی خان مور کوله ز مور کول اے تما چی مو غستری بس نوری پیسې ونه لګوي ها ها کدی کو ګونه ګو باسه ما شاپینګ وشو بس سیو یو مولا ګوره واغسلا یو یو مولا پنکا غوند کو واغسلا ا پنکا ریجب کی خدا لکا هغه بس اختر د ما چې معنا نه دی وونکی اختر دی بس شاپینګ غوړو او کدی باندې پټاله ها نو بيد امه وړ راوستله دلته کې وړو کې اونتا پار جوړ شوی دی زم په دې کلی کې یو وړو لمن ته چکر ورک مو ویرا شو خوشاله به شي د ما چې معنا نو اختر دی نو بس سنا څه خو یار دلم خوشالي ورکول به کاری کنه ارے کا سی پوا سدیسا شہنا زنگ ہے لکا زنگو گانو کی ہاں بھائی مانو کینو کنا ہاں ہاں پکلارا کلارا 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 بس بس سر کا خنسا کوزو اس کا خنسا کوزو خنسا کوزو دلتا لوگ دوسری کے چھ ریلیکس یہ گا صحیح ہے تاسو چھتر اگلی یارا زنگو ٹولا اگلی ہے ہاں نمڑا او پیسے امدان سر روڑ دی کنا کو پیسے علی ما ولے سو پیسے دادی دی بلا سر بہ کو نکی گی دادی وا کی دو والا کی چھک دل چھپ نو کی دو بس وړو کې اختر دی د ماشومانانو اختر دی نو ها اوري د ماشومانان خوشاله وي بس مونږ خوشاله یو ځه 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 کوه بابا کر ډنډت کوه ځه ډن ډنډ ته بابا کر ډنډ ته ځه ځه ओम जंगल पे जांगू की हां चक्कर मला गोली हां खुशाल है पटाल वाली जंगली टाल कोर किस्ता में आता कोर बजांगे हां दोनों चक्कर मला दर कड़े दोनों वो जंगल है ब्यांग हुए चेहरा खुशाल नहीं हूं जो खुशाल है मां नमला लाइक मेर का लाइक वर का सब्सक्राइब का बेल आइकन वो दक्का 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 इधर का
بھائی میں شمانا نے مجھا کاروبار کو خوشحال سو خمر دار دا غریبی ہوتا سو کا تلا کہ اڑے خوشحال ہے دی تال کو واسے میں کر کوٹ کا دی میں تال بال تک ہو لیں گے مجوز کوٹا دا جزی پر دن دا اولاد ہو دا اختر دا سر تک کہ خاد آباد سے ہمیں بخل دو اگان کو ضروری اثرات ہے ملاوی کو بنشاء اللہ بلی اخول اولاد سارا سارا رو پورے دننا پاما